غزل د جانان د زړه داغونه د رنګونه د صحرا شي، دا ولاړ اذیتونه د فنا شي چې سبا شي. مونږه چیرته او جذبې زمونږه چیرته خو قاصده، اشنایي د داسې سترګو د پیرانو په دعا شي. سالنډۍ مې د مهلت په پیغلو کو دی لګېدلی، لوغړنه دې د عشق د تاترین آب و هوا شي. بددعا د خپل زړګي شوم سر مې سپین کړلو صبرونو، نور مې توان د صبر نشته دروازې دې راته واشي. بې غوري راځینې شوې ستا د مخ په انتخاب کې، کله کله چې رایاد شي نو په سر کې مې سودا شي. ستا له غمه چې سبا شي شمایل نو وړیا شي، نه مې ورځ د ابتدا شي نه مې ورځ د انتها شي. غزل زړه مې زار ستا د لیمو شو، اوس یې راشه تماشې ته، اوس یې وار د ډوبېدو شو، اوس یې راشه تماشې ته. سنگ مزاج طبیعت مې نااشنا خاصیت خپل کړو، ستا له جوره په نارو شو، اوس یې راشه تماشې ته. محبت د فرهاد لاړو په ورو ورو د زوال خواته، اوس د لارو او کوڅو شو، اوس یې راشه تماشې ته. نه له یاره مې یاري شوه نه له وروره مې وروري شوه، سر مې کور د اندېښنو شو، اوس یې راشه تماشې ته. زه چې اوسم بېکرانه د جمود په کوم زندان کې، زه چې اوسم بېکرانه د جمود په کوم زندان کې، شیخ یې هم د اوسېدو شو، اوس یې راشه تماشې ته. د مذهب په نوم وران شوی وطن خلاص شو له مرګونو، خار د میو د پیالو شو، اوس یې راشه تماشې ته. فراموش خاطر مې لاړو ښاریو ته شمایلې، مستوفي د شوګیرو شو، اوس یې راشه تماشې ته. غزل نن مې زړه کې زنکدن دی، جزیرې په وینو سرې دي، تماشو ته مې ولاړې نالیدلې تماشې دي. څوک له ژونده ستړی مړ دی، د ابد په خوب ویده دی، چا مرثي یې په لوحه باندې لیکلې مرثیې دي. دا راولي چې فوزونه د بې حسه اشنایانو، دا هماغه شوګیرې دي دا هماغه اندېښنې دي. دلالي مې د خالونو ریبار بل وطن کې وکړه، د لالي عنبري زلفې په نیلیو کې تسمې دي. چې په خوا کې د مارغانو د پنجرو تېرېدای نه شول، هاغو خلکو نندارې ته وړاندې کړې زولنې دي. تصور د وفا نشته د دنیا له هسته وبوده، صنوبره لیونیه اپټه د فالنامې دي. چې په وینو به یې سرې وي همه لارې شمایلې، که نستلې هاغه دشت کې چا د مینې سرچینې دي. غزل یوه نشه وه لاهوتي یوه لمحه وه جلا، زما د زړه د لګېدلو حادثه وه جلا. ما د وطن آب و هوا په غم کې نه شوه لیدای، که له نختر او له چناره مې سایه وه جلا. زما ارمان زما محتاج تندي ته کله کتل، مینې مکان نه مې ولاړه دروازه وه جلا. زه اوس دا ستا په نوم عاشق او مجنون نه پېژنم، په سالنګونو چې کېده هاغه پنبه وه جلا. په سر مې بار و د پردو خلکو پردي غمونه، لکه شجره مې له تنه هدیره وه جلا. یو درد مې بل ته شمایلې له بل درده وایي، له دې یزید نه خو زمونږه خیلخانه وه جلا. غزل چې خندیږي هر نګین سره نگار جدا جدا، هر عین ته مې ودریږي پرستار جدا جدا. نور په څپر کې خوبونه د ساغر نشم لیدای، نن نفس به وي دا غر او دا ابشار جدا جدا. لمر پرسته د توحید خبرې نشم اورېدای، د جیهون څپو مې وړی دی رخسار جدا جدا. ستا د تورو زلفو لام کې مې ټالۍ وهي الزام،
په قضا را زرغونېږم تار په تار جدا جدا. جحیمونه د عرب او د عجم نه دي شریک، جحیمونه د عرب او د عجم نه دي شریک، نصیبونه دي زما او د بادار جدا جدا. واړه لارې کږې شوې شمایل د مسیر، دواړه سترګې مې تسخیر کړي انتظار جدا جدا. غزل آشنایی دې راته راکړو بې تقدیره بدلون څنګه، په جسد زما د جم کې لیونی شو جیهون څنګه. چورو تالان په وطن ګډ دی عقیدې پکې خرڅیږي، لالهزار زما د تمې شو مسیر د ریبدون څنګه. مات الهنګ زما د عمر عذابونه د ګور راوړل، ستا د زلفو سیلی یوړم په سفر او په یون څنګه. پرښتې زه خو ویریږم له دې تورو پرپړو نه، زاهد لاس وهي ادن کې ستا پران او پرون څنګه. ما سپوږمۍ هم په حاله کې د فراق لیدلی نه شوه، رانه تاوې دایرې شوې د ارمان او افسون څنګه. دا له کله نه فالي شوې سحرګر او نجومي شوې، تصوره شمایل ایښی سر په زنګون څنګه. غزل څه په سماع د مینې څه په سما د مینې، بې خوده کړې ما رنګ و شهلا د مینې. کله به بل شي راته لکه څراغ د محل، په زړګي داغ لرمه د یو اشنا د مینې. لکه د وچې پاڼې د پاڼ په ځای پرته یم، بې خونده شوې مې دي آب و هوا د مینې. شوه په میراث راپاتې شوه په جهیز راپاتې، یوه خازه د ارمان یوه صحرا د مینې. ورځینې بده بلا په دې وطن کې نشته، اخته دې نه کړي الله څوک په بلا د مینې. سوی غاټول ولاړ دی زما د زړه په لاش کې، دنیا تحفه را کړې ما ته زما د مینې. فریب شکنه شوله د شمایل خندا، او نمکینه شوله لکه ژړا د مینې. غزل جلاوطن مې شو د زړه هر یو همدم راشه، ما سره وکړه لږ زما پر حال ماتم راشه. مودې شوې تېرې چې پر بند ځان ځانۍ ناسته یم، چا محبت رانه هېر کړی د صنم راشه. دا کونډې رنډې جنګ جهاد او سوځېدلې درې، واړه تحفې دي د عرب او د عجم راشه. اوس خو مې نه پرېږدي خندا ته رژېدلې پاڼې، بیا که بدل شو نوی کال نوی موسم راشه. د ننګ پر هره ته زموږ پر سینو ځغاښتې کوې، او مشتری دې مین شوی په حرم راشه. د ننګ پر هره ته زموږ پر سینو ځغاښتې کوې، او مشتری دې مین شوی په حرم راشه. ستا د غفلت په صحرا ورکو طوفانونو یوړم، هر یو فریاد مې شو له عشقه مقدم راشه. تورې چپې مې په زړه راغلې شمایل مرمه، تاو مې شو غم د زړه له سره پیچ و خم راشه. غزل زما چې په زړه کې ارمان لیونی شو، د مینې او حسن داستان لیونی شو. جانان چې هوښیار و جهان لیونی و، جهان چې هوښیار شو جانان لیونی شو. چې ته مې رایاد کړې په ډېره موده پس، باران شو سیلی شوه اسمان لیونی شو. ته هله راضي شوې اقرار جاویدان ته، ځیګر چې زما جاویدان لیونی شو. په کاڼو مې ولي عین د خالونو، پاسبان مې د کور او مکان لیونی شو. د سترګو پردې مو د حسن پردې شوې، زموږ د لیدلو امکان لیونی شو. ګلچین یې شو ټال پاس په دار شمایلې، بهار او چمن او بوستان لیونی شو. غزل ته ګرځوه په زړه کې د رنګونو سحارې، زه نه غواړم د خپلو ارمانونو کفارې.
یو چا راته ویل زه د قاتل ومه نور لاړ کوټه پیسې راکړې د کوثر په کنارې زه ځان چیرته زغملی شم ارام او تمني په ما پسې ققنسه داسې مه وهه نارې موسم د نوبهار مې شو بدل په مومیایۍ صنم مې کړه د هر ارمان سینه پارې پارې له لوږې نه مو خرڅې کړې ګردې د خپل وجود دنیا په موږ ونه کړې کومې نظارې کاروان مې د وطن په نورو نورو دی روان ساروان یې له دښمن سره نیولي اجارې لیمې مې بې بها کړې شمایلې بې وسۍ نه اوښکې شوې د شمعې نه د مینې شوې تارې غزل صبح و دم عذاب په سر وړم مسلسل عذاب په سر وړم کله ستا عذاب په سر وړم کله خپل عذاب په سر وړم احتساب د محشر راکړل د ګناه دغه اجرونه د امیل عذاب په غاړه د اوربل عذاب په سر وړم عمره کله به تکمیل ته د انجام د بدۍ رسې مکمل په غم اخته یم مکمل عذاب په سر وړم یو په لس مې لیمه لاړل ستا د هر زهد له جاجه یو په سل برای نام شو یو په سل عذاب په سر وړم یم په هر نفس بې حسه بې پرسانه لکه شمعه زه د خاورو په کاله کې د محل عذاب په سر وړم هر خوا کرکه د کینه ده او تبعیض دی شمایلې په هر لور په هر لاره لکه جل عذاب په سر وړم غزل کومو چارو الهي لیلام ته یوړم نسیمونو د سقر سلام ته یوړم د خپل تن په خشاک خاورې اړومه د چا سترګو هسې رنګ ارام ته یوړم انتها پکې نوکره د رجا وه مینې داسې نااشنا مقام ته یوړم یکرنګۍ د طوفان مخ ته خاکستر کړم بیا یې ستا د بې حسۍ رحام ته یوړم زنځیرونه مې پراته و په مرۍ کې ستا د زلفو غزل بل الهام ته یوړم مقدر مې صورت زم کړو په غبار کې بیا یې ستا د مرادونو بام ته یوړم چورو تالان مې شو محل د شمایلې په مجاز مین د راز انجام ته یوړم غزل چورو تالا کړم خانمانو لب شکرو لب خندانو د یارۍ پزې دې ټول کړه زړه مې سرای شو د دهوبیانو زما د عشق خوار جونګړه اوس ماڼۍ د دیوانو لالهان د کړم خلوته هر محفل د فریبانو نه له تا نه حقارت لاړ نه خصلت د وکیلانو ستا کارونه د طفلانو خبرې د لویانو مست ساغر د هدۍ راکړه د سندرو د رندانو رانه تاوې خلقې دي د فطرت د غمازانو ستا د حسن په کشور کې ممنوع کړي یم شیخانو هېڅ طالع د شمایلې بلې نه شوې په کوهیانو غزل چې غم شوې او په سل شوې چې صنم وې نوې نوې نګاره چې مسیح د درست عالم وې نوې نوې ارمانه چې زما له قد نه دنګ شوې را پیدا شوې ارمانه چې زما له قده کم وې نوې نوې په لاس کې د سقرات چې کنډولی شوې نو زما شوې په لاس کې د جمشید چې جام جم وې نوې نوې چې زړه دې آلوده او پوشیده شو ما ته راغلې دلبره چې ګلګونه او غنچه فم وې نوې نوې ناصرو چې شوې د روغو روغو زړونو را څرګند شوې درمان چې د رنځورو د شکم وې نوې نوې کښتۍ د هسې رنګ کاغذي نوې لکه دی چې غرقاب چې به د نورو په عالم وې نوې نوې په عشق کې چې ګمراه شوې ازل د شمایلې قاصد چې به د لوح و د قلم وې نوې نوې غزل نیمه شپه ده او زه اوښکې تویوم لکه ډیوه
هدیره ده او زه اوښکې تویوم لکه ډیوه. ستا انځور دی او پرته ده پرې پرده د بېرخۍ، سرینده ده او زه اوښکې تویوم لکه ډیوه. مرثیه ده د غاټولو په محفل کې په سلګو، ستا قصه ده او زه اوښکې تویوم لکه ډیوه. پابندۍ دي زنځیرونه مې د غاړه کې پراته، دایره ده او زه اوښکې تویوم لکه ډیوه. ژوند زما په تندي داغ شو زیست عالم راته ولاړ، تماشه ده او زه اوښکې تویوم لکه ډیوه. څوک رایاد کړي بیا یې هیر کړي، بیا یې یاد کړي بیا یې هیر، حافظه ده او زه اوښکې تویوم لکه ډیوه. زندګي د شمایل تیروم یې په بابل، سهاره ده او زه اوښکې تویوم لکه ډیوه. غزل هاغه ذات که په دې ویاړي چې ما سوځوي په اور کې، زه هم نه یمه خوشحاله په دې ژوند نومي انځور کې. محشرونو د سپین ږیرو ماشومانو تحفې راکړې، پر پړې سپینومه د خپل زړه د داغ په تور کې. لکه تورو لونګینو چې ازار وي راته کړی، لکه توره بکیانه اواره شوم په خپل کور کې. تا پر تخت د سلیمان هم یو څو ورځې تېرې نه کړې، ما د خضر عمر تیر کړ پټې سترګې په پیغور کې. تا پر تخت د سلیمان هم یو څو ورځې تېرې نه کړې، ما د خضر عمر تیر کړ پټې سترګې په پیغور کې. چې له یاره څوک بیزار شي د نااهلو له خصلته، لکه ګل چې سړی ریبي له ګیا سره په لور کې. لکه نور وګړي دای هم رانه لاړو راستون نه شو، که مې ډېرې نارې وکړې هغه یار پسې په ګور کې. بندیوان د سیاچال هم بیرته راغلل شمایلې، زه لا ناسته بندیوانه د بې ننګه یار په پور کې. غزل رالیږلی د ګل په لاس پیغام دی، ګلفام کړی د راغونو په ګل پام دی. زه په یو سرور هزار جسده پایم، هر اوراق زما آمد زما الهام دی. چې کوم تالی کې خوري بیا پکې پښه دي، ما و هاغه چاته ایښی د زړه جام دی. یو باتورو د سر سړي له تیغه تیر کړل، اوس غلیم ته ودرېدلی لاس په نام دی. شمعه رویې مې روانې دي له کوره، زړه مې بیا له ځانه تور لکه ماښام دی. اعتماد دې په خبرو څنګه وکړم، هر قدم راته ولاړ دارالوهام دی. څوک بچي ورپکې پلوري څوک ځانونه، شمایل وطن ټول لیلام لیلام دی. غزل که ابتدا وه او که زوال و دواړه خراب و، دلته حرم و که درمسال و دواړه خراب و. چې مې په زړه وه له زمانې نه واړه خراب و، که عاشقي وه که خدوخال و دواړه خراب و. لاچي لونګ و که غنم رنګ و تر اوسه پړ و، ممانعت و او که مجال و دواړه خراب و. بیل بیل منظر و بیل بیل منزل و ټول لا حاصل و، هجر و فراق و او که وصال و دواړه خراب و. د زړه عذاب و زما په ژوند کې هر څه عذاب و، که سیم و زر و که سر و مال و دواړه خراب و. د وینو ډنډ به د شمایلې په زړه ولاړ و، که نوی رنګ و که نوی کال و دواړه خراب و. غزل چې سیلی در پسې باد کړم ته حاله شوې مطمئن، خلقیې د شوې راماتې په رخسار او پر جبین. مایوسي راته ولاړه لکه لاش په هر منظر، یا مې لاره د خطا کړې یا یې راغلم پر تلین. چې مرنګ د مشغلي و اوس مناس دی پر مرۍ، ژوند زمونږ افسانه هم اندېښنه کړه د ګلچین. ستا د مینې سپوږمۍ راغله د وفا په کنډو، چې مې چارې په خلاصي شوې د تدفین او د تکفین.
هر آدم خپل منشا ته ستا له تیغه تیر ته ناست. شیخ د قصر دی پسخیږي سر و مال ته د مسکین. د دنیا له مکرفه نه هسې رنګ یم په ضرور، لکه لاس چې د دعاو چاته مار شي د آستین. ما له ژونده شمایل خپل ارمان کړلو فنا، بیا مې بیرته مهیا کړو لکه دهر آتشین. غزل په هره پیمانه مې ممنوع شوی دی سرور، دا ځکه راپسې دي اوازونه د ضرور. خپه راځینې ګرځي ستا په سترګو کې موسی، تصویر نه مې روان دی تصور د کوهي تور. دنیا نه مې زړګی نه راټولیږي په هیڅ شان، زګیروي که پکې اورم د فرهاد او د منصور. بې خوده زړه مې نه دی د جنون په دود خبر، ماشوم لره فانوس ښکاري منظر د ناز و نور. په مخ د علامات دي د دنیا د بې حسۍ، د کور په دیوالونو دی وښکالي د انګور. جنت فراموشه همگی شوي قیل و قال، خطیب دی مین شوی د خیالونو په دستورو. په څنګ به ځینې نشم پر طلب د حیوانیت، شکوي مې آدمیت که د زړه غوښې په انبور. انسان بدګمان آشنایي دی کړم تالا، خونریزه خد و خال دی سر و مال کړل زما چورو. تصویر د شمایل په اعراف کې دی ولاړ، که کاڼې راوریږي د نرګسو په مزدورو. غزل زه په دې ورکو لارو تا لټوم، دنیا ته وایم چې دنیا لټوم. په شته اسمان کې ناامیده ګرځم، د ښکلو شهر کې وفا لټوم. خلک زما د زړه زخمونه ژاړي، زه پکې ستا د مخ رڼا لټوم. چې د وړیو غوندې باد شوم پسې، دیار د هغه کبریا لټوم. کج شوی ذهن پیچ و خم ګرځوم، زلفو کې لارې د هدا لټوم. عالم د نوح طوفان نه لرې روان، زه پکې څانګې د حما لټوم. رنګ په رنګ اوړم له وختونو سره، ګورم د حسن د منشا لټوم. د ښار واعظ ته خانقاه جوړوم، غرونو کې شناختي د ریا لټوم. چې سکندر پرې د خزان تیر شوی، په هاغو لارو کې دارا لټوم. عشق مابڼ د هندوستان خو نه دی، عشق مابڼ د هندوستان خو نه دی، چې په هر آن پکې رانا لټوم. د شمایل د خاطر څلي ته ګرځم مزرې د صحرا لټوم. غزل یو قطع التماس دی بل د مینې التماس دی، زړه مې پروت تر منځه د ملهم او د وسواس دی. ګوره په باطن کې خپل غوښې خوري لګیا دی، تا چې ختایست په ظاهر د خپل لباس دی. ډېرې نالیدلې خوشحالۍ ورته پسخیږي، ناس کلو دنیا نه هاغه ګل خفا داس دی. خدای زده چې په کومو کنډوو یې شهید شوی، زیری دې راوړی فرشتي او نښه ناس دی. شیخ زهد پرست ورته مکه پکې ښکاریږي، پاړ مې که د شونډو هسې تور لکه فراس دی. شیخ زهد پرستو ته مکه پکې ښکاریږي، پاړ مې که د شونډو هسې تور لکه فراس دی. دا بیاباني او طوفاني ځیګر ناصحه، ما ته له مجنونه پاتې شوی په میراث دی. ګوره د دنیا هر یو وګړی شمایلې، تنګ له خپله ځانه دی که عام دی او که خاص دی. غزل لکه باسي کاسران شراب له کوره، هسې رنګ مې بیلتون باسي تاب له کوره. مړیژن مې د چشمانو په آهو شول، خاماران مې ګرځي پیچ و تاب له کوره. مات عین په عین څه خبر او څه زده، ما اخیستی دی د ژوند کتاب له کوره. د ابرام په اذیت باندې مې شپه ده، غلیمانو مې لوټلی آب له کوره. دلفروشو ځینې ډک جامونه یوړل، مګر ما ته جوړېده رقاب له کوره. راته پاتې شوې په غم له تاړې خونې، راته جوړ شلو د زړه عذاب له کوره.
ستا د سترګو تر دیاره شمایلې دا دی راغلم په زړګي خوناب له کوره. غزل هر نفس مې په ګیریان له عداوته دا دې څه چارې راوکړې محبته. په ډیوټ کې مې نشتر د زړه بلیږي یاره تر اوسه ناخبر دی له زیارته. اشنایي د سپینو ستورو شوه راپېښه ستا د تورو ستورو سترګو له صحبته. د بخت واګې مې تر لاسو د حاسد شوې وړم په سر د غم تاراج له سلطنته. اوز کبیر چې بېکران شي کور لاهوکه تغافل شوې د کمسنو زیادته. دا خو زه یم چې له خپله غمه ژاړم شمع نه ژاړي له خپله حرارته. شمایله د حسرت تر صلیب راغله ستا صله ده د وختونو مصلحته. غزل د زړه کاڼي کې مې شور او درزا وشي تا چې یاد کړمه نارې د صبا وشي. یار زما کیسه په داسې انداز وکړي لکه مړي ته چې غره کې دعا وشي. پردی مور راوړی وګڼم خپل زه کله کله رانه داسې خطا وشي. کناره به د قلزم د سمندر شي په ما شوې که په هره صحرا وشي. بیا به څرک د روشنایۍ پسې ړانده شي چې کوم لو ستا د لیمو په رڼا وشي. زه د خاورو له انباره غیږه تاو کړم چې سما سره پیمان د سماع وشي. مینې داسې کړو حالت د شمایلې لکه عین له جانزدای جفا وشي. غزل د زګیرویو د زخمونو قصې ډېرې تکراري شوې د الفت د پښیمانیو توبې ډېرې تکراري شوې. برقرار اوسه جنونه هیڅ امید دې راستون نه کړي اوس تر شا د بیلیدونکو نارې ډېرې تکراري شوې. حسن رنگ دې فرسوده شو د جلال مزه دې لاړه ستا و پښو ته د سرونو سجدې ډېرې تکراري شوې. ګریوان وګنډه نرګسه سره دې جګ کړه له زنګونه د پردو له غمه چاکې سینې ډېرې تکراري شوې. نور به هر څه پر قصاص وي د وطن د بې کسانو پر پاتاو بلیدونکې ډیوې ډېرې تکراري شوې. څه د سوز را باندې واوره چې راټول مې تصور کړي نغمې ډېرې هرجایي شوې نغمې ډېرې تکراري شوې. اوس هر دم راځینې کېږي شمایل ستا لیمو ته چې مې نه کولې هاغه خیرې ډېرې تکراري شوې. غزل شي چې بې جانانه بې درمانه څه به وخاندي تنګ چې شي سړی له خپله ځانه څه به وخاندي. خود به په ژړا په واویلا له دې جونګړې ځي تا ته چې څوک وګوري ګریوانه څه به وخاندي. مه غواړئ له مانه د خندا خبرې مه غواړئ زړه چې د چا تور شي له خندانه څه به وخاندي. شهر خو د ښکلیو څوک له سمې ورځې نه پرېږدي تا ته چې څوک درشي بیابانه څه به وخاندي. څه به درته وایمه چې څه راباندې شوي دي خدای چې په چا نشي مهربانه څه به وخاندي. رنګ د کروندو ورله رسوی د زړه زخم شي فصل یې چې هیر شي له بارانه څه به وخاندي. زه د شمایلې د محفل د ناستې نه یمه تښتې چې کوم فرد له خپل ارمانه څه به وخاندي. غزل مسلط را باندې اور دی ځکه سوځم ستا د مینې په سیراب ځمکه سوځم. توبه توبه د نصیب له عداوته چې پر څاڅکو د باران فلکه سوځم. ستا د مخ و بیرخي مې چې پیدا کړي د خپل زړه د بې قدرۍ په ورکه سوځم. ماهیګیر به د خی لاس ګڼي بېشکه مګر زه دې په کورۍ چنګکه سوځم. خلق چې لاس کېږدي په تا طبقه سوځي زه چې لاس کېږدم په زړه طبقه سوځم. لکه شمع هر ډیوټ کې په سلګو یم په هر آن په هر محال ناوکه سوځم. تغافل کړمه تصویر د شمایلې
ما راونغاړه د ستورو سره قسوزم. غزل ټول رنګونه ټول ګلونه ویني شینه کریزې شي، ستا پیمانې ستا لوزونه ویني شینه کریزې شي. څه د ارتقا تصور بل جلاد شي بل جلاد، څه د مصطفی خوبونه ویني شینه کریزې شي. دا د ارمانونو څلي زړونه شي زخمونه شي، دا د ماښامي بادونه ویني شینه کریزې شي. کاش زموږ د زړونو مستي ستړې نو هګره شي، کاش زموږ د عشق بابونه ویني شینه کریزې شي. بویه که دا څه وي درختې پیغلې شي افغانې شي، بویه که دا څه وي درختې پیغلې شي افغانې شي، بویه که دا وچ سیندونه ویني شینه کریزې شي. ستا د بېغمۍ تلقین چې ځان ته ورکوم کله، ستا د ګریوانه تارونه ویني شینه کریزې شي. ور چې شمایلې کړو مقام د خپل جنون په عرش، لاړ شي د هغو رنګونه ویني شینه کریزې شي. غزل یاره چې باچا ستا د کوڅې بې تخت و تاجه و، هاغه زړه مې مات شو چې خودسر او سنګ مزاجه و. اوس د خلکو برخې بدلوي په اسمانونو کې، پروت چې ستا تر څنګه بې نوا او بې علاجه و. ما ته به را نه کړي امتزاج د یو بل حسن، جوړ که محبت زما او ستا له امتزاجه و. خوب که زما نشته لږ رواج ته زما وګوره، تللی ګوتن بهود هم له دا هسې رنګ رواجه و. ستا له اذیته مو چې شته کړې کاکړۍ غاړې، هاغه وخت پرېوتې ستا د هر نظر له جاجه و. موږ چې شمایلې کړه په یار باندې ځواني خاورې، هر چاته درانه و مګر ده لره بېلاجه و. غزل ستا له فراقه مې دا هسې زړه کې اور بلیږي، بویه په عدم کې ډیوه حاله کې اور بلیږي. مینې په رنګ و لطافت دې خطا شوی ومه، ستا خو په رګ رګ په ویښته ویښته کې اور بلیږي. د تیر په رس کې را دوړېږم له خوبونو ځینې، چې پکې اوسم په هغه کاله کې اور بلیږي. ما ته به راکړې له فتنو سره تړلی ژوندون، اسمانه ستا به په سړه سینه کې اور بلیږي. زه چې مجنون زړګي ته ورکړم تلقین د صبر، هر مازدیګر به د شداد کوڅه کې اور بلیږي. د شمایلې په زیارت باندې نظرونه مني، ګوره ولاړه د هوا تیاره کې اور بلیږي. غزل د مینو زړو له حاله ناخبرې، د فلک په کرسۍ ناستې بازیګرې. هر سهار راځینې زرو زیور غواړې، سهارې شوې ستا د زلفو کسبګرې. سای مې ګرځي د اویاو تورو له نیامه، تماشې لره مې راشه قلندرې. د قضا د روهیلیو له یارۍ نه، په سر درختې ګرځومه په زړه سرې. غماز هسې له کالبوته غمازي کا، ځان وژلو ته څوک نه وایي منترې. د خدۍ نشه دې نه وځي له سره، څوک ګشت په مقبرو کړي ستمګرې. هر یو ور یې شمایلې لره ووی، چې دې سرای کې خلک نه ساتي نوکرې. غزل پر ما شوه نه پتا شوه دنیا ورانه د حسینو، غفلت پسې نور هم شو بېکرانه د حسینو. دا اوښکې دي زما د بې هنره عشق د سترګو، دا شمعې چې راګوري له مکانه د حسینو. ملاح دی که بادبان دی که هاتي که پهلوان دی، په خپلو چارو بوخت دی له ارمانه د حسینو. زه سوچ د دنیاوالو عداوت ته یم اخیستی، یزدانه یزدانه و یزدانه د حسینو. که خوا پرې سړوي د جنگ پرست وطن وګړي، که خوا پرې سړوي د جنگ پرست وطن وګړي. روانه سړه خوا د سایبانه د حسینو، چې کرښې مې د لاس ما پسې لاف و خلاف وایي. ګیله به کوم څنګه تر مهمانه د حسینو. فریاد ته شمایلې په درو وهلی راغی،
زما د نصیب ستوری له اسمانه د حسینو. غزل ویر ماتم وي پکې تل د خود ازارو، قرار نشو دا مکان د ناقرارو. دا له کبر او له کربه ډک وختونه، منتبار شه ستا د سترګو منتبارو. معجزه د آدمیت ورلره بویه، په زاریو کلي نشي د بیزارو. تر هغوی دې د ناموس خبرې ډېرې، څوک چې موږ راپورته کړي و له لارو. هېڅ معیار پرې بې ننګۍ ګرمول نه زده، خو بلا مې ورپه سر شه د ریبارو. بې سببه لکه مالګه اوبه کېږم، خدای د څه چارې راوکړي خپلو چارو. دا چې مرم دارالوهام کې شمایلې، دا راوکړل څو مخونو خوشګوارو. غزل له فراقه سره یو په سل پکار دي، له دې ښاره په ماتم وتل پکار دي. ژوند تالان دی او په مونږ راتاوان دی، دا د غم خنجر په زړه خوړل پکار دي. سرګردانه د خپل بخت په صحرا ګرځم، پریشانۍ مې ستا د لاس د ګل پکار دي. څه چې وایم رانه هیر دي، څه چې غواړم لا ممنوع دي مانه زیات د بل پکار دي. د لیمو زیارت کې توره چمبیلیه، تا ته عرش ځینې اوبه راوړل پکار دي. چې په مخ مې بلوي د اوښکو شمعې، هاغه سترګې مې په هر محفل پکار دي. شمایل د ګلرخو په یارۍ کې تل پکار دي، په صلیب ختل پکار دي. غزل نه مو استانه شوه نه ترې ووتو بیرون، ستا د محبت په سوچ کې ناست یو سرنګون. یمه تش کالبد د عاشقۍ د زوال پاتې، روح مې لکه زګ ګرځي په بحر د بیلتون. ستا له دانایۍ نه خو عجبې شوې را سر، اوس مې لکه وار شو د دې خپل زړګي مجنون. تا به رانه وکړو د پنځو خبرو سوال، ما به در نظار کړو دا 15 ورځې ژوندون. زه چې مجبورېږم سودا ته د ضمیر، یو اسمان دې هم زغملی نشم بې ستون. ای قاصده یار خو په وعده نه دی پښیمان، نن مې په زړګي تورې کښلي دي پرون. زه چې شمایل خوله خندا ته جوړوم، ومې کړي تعریف حال افسون حال زبون. غزل ای د درد و غم شهبازه، ژوند سقر دی او که نیاز دی. زه انجام یم آغازه، ګل زما د زړه آواز دی. دا د حسن په خلا کې لیونتوب د تیرو زه یم، دا د شمعو په ژړا کې پروت زما سوز و ګداز دی. د بهمن مخالفت هم ما د یار له نازه زده کړ، د ګلونو حفاظت هم ستا لیمو کې زما راز دی. ستا د اوښکو قدر څه زده د دنیا له نور عالمه، دا خو زړه زما سوری دی چې سوالي او نینواز دی. د آدم او درخو لارې چا د ګل او صنوبر کړې، دا تاریخ د مهجبینو ولې پروت په کټواز دی. بې حسابه ښایستونو د جفا له تیغه تیر کړ، هاغه زړه چې سرفراز و لا تر اوسه سرفراز دی. باک یې نه و شمایل که تر دې هم مختصر و، خو دا 2 ورځې ژوندون هم چیرته سوز او چیرته ساز دی. غزل ستا شرابي شونډې چې رنګ واخلي، زما له داغه نه یو چنګ واخلي. په ژوندانه یې کړه په مړو حساب، د چا د زړه ستنې چې زنګ واخلي. بچی مې لاړ شي د ساحل غاړې ته، زما د سوال په پیسو بنګ واخلي. بچی مې لاړ شي د ساحل غاړې ته، زما د سوال په پیسو بنګ واخلي. ازمایل شوي په ما ازمایه، ضد بلا دې د فرنګ واخلي. چې په همزولو کې همسر لټوم، لکه یونا به مې نهنګ واخلي. په سنګ به مات کړمه کودی د نصیب، هاغه که بیا له مانه څنګ واخلي. څه به یې کم شي شمایل په دې
حال مې که هاغه شوخ و شنګ واخلي.